ښه په دغه ویډیو کې اوس راځو په ریپیر ډیسک باندې خبره کوو چې معنی ګور تاسو ریکوري ډرایو وپېژنو که نه هو به هو ریپیر ډیسک هم داسې دي ګوره بیخي سمپل یې ته ووایم دوه فرقه دي د ریپیر ډیسک او د ریکوري ډرایو ترمنځ ریپیر ډیسک چې دی یوازې په سی ډي او ډي وي ډي کې راستېږي په بل څیز کې دا ډېر پخوانی دغه نور ختمیږي ریپیر ډیسک اوس څوک نه کاروي ریکوري ډرایو چې شته نو ریپیر ډیسک ته اړتیا ده دا یوازې په سی ډي او ډي وي ډي کې سی ډي وي ډي وي ډي انټر نه کړي که نه هغه داخل نه کړي ریپیر ډیسک نشي جوړوي نمبر 1 یو دا مشکل دی بل مشکل پکې څه دی ګرانې چې کوم ریپیر ډیسک ته جوړ کړي هغې نه ته ریسیټ نشي کولی صرف هغه ایډوانس سټارټ اپ کې به د ټربل شوټینګ لپاره شیان درکوي ریسیټ به نشي کولی معنی لایټ ورژن د اپریټینګ سیسټم ځان سره نه اخلي اوس ته دا ووایه چې تا ریکوري ډرایو جوړ کړو نو دکې اټومیټیکلی ریپیر ډیسک شامل شو که نه شو ځکه ریپیر ډیسک خصوصیات کم دي ریکوري ډرایو فل دی نو چې ریکوري ډرایو دې جوړ کړو ریپیر ډیسک ته هیڅ اړتیا نشته ګوره اف یو اونلی نیډ ریپیر ټول که صرف د ریپیر ټول لري نو بیا سیسټم ریپیر ډیسک صحیح دی سی ډي ډي وي ډي دا بس اناف ده خو که ته ریپیر ټول سره ری انسټال هم غواړي هغه ریسیټ هم غواړي بیا ریکوري ډرایو وکړه if you have a recovery drive then you don't need a system repair disk recovery drive لري نو repair disk څه اړتیا ده یار the recovery drive does everything and more the recovery drive the repair disk کار کوي او دا غي نه زیات کار هم کوي نو مشکل نشته څنګه جوړیږي طریقه من خبره خو پیښ وکړه چې هغه ترتیب دی سی ډي ډي وي ډي به داخله کی سی ډي ډي وي ډي تاسو کمپیوټر به ډي وي ډي روم هم لري هغه کې چې کله څه داخل کو د سی ډي وي ډي بیا بلاړ شي په کنټرول پینل کې به بیک اپ ان ریسټور ته لاړ شي چې کله بیک اپ ان ریسټور ته لاړ شي نو الته به دا راشي زه به لاړ شم کنټرول پینل ته او په کنټرول پینل کې به راشم بیک اپ ان ریسټور ته او دې کې راته لیکلي دي کریټ ا سیسټم ریپیر ډیسک ستا د کمپیوټر دپاره نوم نه معلومېږي که نه د سیسټم دپاره یو ریپیر ډیسک نه جوړوي که چېرته خراب شي چې بیا دله ریپیر کړم بیا دله بېرته را جوړ کړم نو ګوره هلته چې ما ریکوري ډرایو جوړو که هلته تا یو یوزبي چیني پلګ کړي که نه نو هغه لیټر چې راواخېستو که نه چې هغه راوانهکړې بس بیا درته وایي هېڅ شی هم پې تا نه کړو نه کېږي نو دلته چې زه کلیک وکړم اوس ما سره هېڅ شی هم نشته د سیسټم ریپیر ډیسک could not be created Windows did not find a CD-DVD burner. If you don't have a CD-DVD burner, make sure it is connected to the computer. That's essential there. We can lari if you do have. Kata sara CD-DVD no wasal ka kana wa CD-ROM aga CD watch kana. No ګور دلته کار نه کوي حالانکه USB خو ما وصل ده کنه تاسو مل دا په USB کې ډیسک ډیشن کې نه کیږي دو ګوره سیم ټو سیم کار نه دی ریپیر ډیسک او د ریکوري ډرایو چې ریپیر ډیسک کم کار کوي ری انسټالیشن ته نه کیږي ریکوري ډرایو ډیر کار کوي هم ریپیر ټول شته هم ری انسټالیشن شته ریپیر ډیسک چې دا په سی ډي ډي وي ډي کې کیږي او ریکوري ډرایو په USB او هارد ډیسک ډیشن کې نو کله چې تا یو سی ډي ډي وي ډي وصل کړل ته به راځي کی او ډایرکټ به کریټ ډیسک نو سی ډي ډي وي ډي ته به د ټول فایل نه لاړ شي او بیا چې کله ټربل شوټینګ کې بیا به د خپل کمپیوټر سره سی ډي ډي وي ډي وصل کی F12 به وای هلته به سی ډي ډي وي ډي انتخاب کی نو دغه به د ریکوري هغه انوایرمنټ راشي نو ګوره که ته غواړې ټربل شوټینګ وکړې او یوازې هغه ریکوري انوایرمنټ ته لاړ شي نو صرف همدغلته ریپیر ډیسک صحیح دی خو نن سبا کمپیوټر ریپیر ډیسک موږ په دې نه کاروو چې اول کمپیوټر سی ډي او ډي وي ډي روم نه لري څه پې کوي بل دا چې هغه کې ری انسټالیشن نه کېږي نو چې ریکوري ډرایو دې جوړ کړو دا خو هسې زما ذهن کې تشویش ومال چې په دې باندې لږ خبرې وکړو نو تاسو چې ریپیر ډیسک زده کړو نو په بخښنې سره ریکوري ډرایو ریپیر ډیسک چې دی دا ډسمش شو صحیح ده مشکل خو به نه دا اوس سره زده کوئ او ذهن کې کېدوئ صحیح ده